وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى وَاسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ وَقُلْنَا يَا آدَمُ اسْكُنْ أَنْتَ وَزَوْجُكَ الْجَنَّةَ وَكُلَا مِنْهَا رَغَدًا حَيْثُ شِئْتُمَا وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةَ فَتَكُونَا مِنَ الظَّالِمِينَ فأزلهم الشيطان عنها فأخرجهما مما كان فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين مقصد سورة البقرة بيان سلور مسائل إثبات التوحيد إثبات رسالة جهاد في سبيل الله إنفاق في سبيل الله سورت صدور اسو کی تقسیم ہے اول ایسا صلح ایتونا دا پا اول ایسا کی اول مسئلہ جدا اللہ وارد ثابتولی بذات و صفات کی اگر بیانائی دا اول ایسا چی صلح ایتونا دا دا پدر و بابون کی تقسیم دا اول باب شل ایتونا پا ایک بیانوشی دا اگر در و فرقو کب جسو دا فاتحہ کی اخیر کی بیانشو انام تعلیم موضوع علیم او دعالیم فا التا اجمالو عدل تفصیلو التا اشارتن بیان کرو دل دولا صفات بیان کرو چوئی پی جانے حکم دو دنیا والا بیان کرو حکم دا آخرت او صدور آیتون آخرہ کے 17, 18, 19, 20 دیکھ دو می سوالنا پیش کرو دا اور او دو ابو دا فار دا قرآن دا منکرین دا قرآن دا وضاحت منکرین دو قسمی یو آغی چی مطلق انکار کے لکا ابو جہل او یو منکرین آغا دی چی انکار نکی او قرآن منو لیکن زدکول تا عمل تا بھی تیار نرے نو کم چی مطلق انکار کئی دا آغی مثال دا غور والا سر ذکر کن مثال دا دے کم دا کچی قرآن بیان شی آغا دا کچی خلق دا آغی خلاب شروع کی نو دادا تھی لیکن وہ تیارے کے خلق نہ تھی او سڑے رائشی نیک سڑی او تغور برک رناو تو کیو تو خی چلار دادا سی آدانور غلط داری نو دی پا اگر آباد نکے بیدت ہے کی ناغوی خادنو اثر رنان لڑکی دا دی تیارے ایک بیادا سی دیا پا ایس نپیگی دادا مکی والاو دا شانحالو یادن سبا کم خلق جو قرآن درد بندور کشکی دا غی مثال دا غور والاو پشانده ادویم مثال دا آغا چاو چا بخلیخو منی لکا منافقان دا مدینه ادکار تیار نای مثال دا ذکر که لکا او کسی اروانی پی اولار پسی راکه ادی که باران راشی باران نمخ که او تیاری فی ظلماتون بیا چه تیاری دغشی بیار بدابی گڑ گڑ شروع شی نبیا آغا بریخنا شروع شی بیدی پرک پرکو نو دسرا اول دسرا شبه در شکوک شروع شد یار باران روانو شد یار چر تاگیده که گیر نشما اکر چی گرد گرد شد دایم بسر رو نگر دیگی اکر چی رنان شد لوگن پک مخیلار شد داگه مثال ده آگه خلکو چی قرآن منی قرآن در شروع شد اول در شکوک شروع شد چیر دو اسم مطلب ده داده چی اسم مبتق قرآن بیانه دست مطلب شد چیر خودشته کنه نو بیا چه قرآن شروع دیکھو نرا دی نو قرآن خود سوک نرا دی اگه تا خود تخویبات دکر کئی زواجر دکر کئی خوش دنیا یاری آخرت یاری تنبیحاتی دیو ادام آیا دی گڑ گو دادا یعنی قرآن کریم اگه زواجر پدو مرداز دک دو بای پدو مان گڑ گو کی گی آن دیکھو گو کی گو تو رمان دی اصر کی پٹی کی نو آیا لکا سنگ چی اگه باران وار دا گڑ گو نصر کی پٹی کڑی پراک پڑو کنا چی اسمانی بجدی رو باران وار دیگی نو بچ بچ بری تر کرنا داشان دیمونشی بچ کرده دایی دا دویم خیزا منکرون چی بخلی بانی منی لیکن عمل تا تیارن لائی مثال دا باران وار سار وار کن دا دا بیا بیتا سام چی زهم کی کین دا مثال نو گران دی ها چی مثال نو مطلب سا زهم کی کین بس بیا سان ترجمه سان نی بیا دا آد نمبر 21 درستو دویم باب شورو شوره دا تر آد نمبر امتا دی نل سایتون دی یو کم سبیح پوره پدی که عام خطاب ده یعنی عام خلقو تا
خطاب کرده ده. خطاب مانا مخاطب کری خبر ہوتا کئی او یا ایوہ الناس او خلقو طول خلقو تا دعوت ور کئی ده توحید ده مسئلی ادا توحید ده مسئلی تفریق را پا ده غدرو دلو بانده اشاره دیتا را چی کده تا توحید بیان کی نو خلق بدری قسمه کی در پار تسلی چی تا توحید بیان کنو خلق بدری قسمه کی یو بایی چی منون کی بایی دا یغا پیزو صفات دی یو بایی چی منکر بایی دا یغا دو صفات دی یو بایی چی منون چاو من اغا بودی سبیات وی اغا بایی قرآن نا بغیر ایمان نزکی دا بد بایی چی نا دیر علوم پکار دیو ایمان زکی گی منون چاو من باشه نو دا اغایی دا اصلا نکر را چی کار تا بیانو که خلق دری قسمشین هست نیچی پتاوار خطایی را چو هوی دا اخمات خلق مخالب شد دا بکیه دا پیغمبران تشیوی دی دا صحاباو تشیوی دی دا ارچا تشیوی دی چاچی حق شروع کردی یو دا که دا شکیگ یاری که منا دا بسر دی باید بیٹی کشی حالات انشاءاللہ نا اول دعوت دیکھر که توحید پونوان دور بدو رب بکم باقی پینزه دلال اقلیا اصلا مره پی تفریق را چی فلا تجو لله امدادو انتم طالبون و این کنتم فی ریبین که صدور خبری بی صداقت در نبی علیه السلام و صداقت در قرآن اس بات در رساله صداقت در نبی علیه السلام نیو خبره ها صداقت در نبی علیه السلام صداقت در قرآن دلیل وحی پا دعوا بانی پو عبد ربکم تی اللہ دا مارا لگل دار محمد السلام خبره نا او صلورم خبره مطالبه دا منکرین دا دعوی نا فایلم طبعا دوسر زجر منکرین دا دعوی تا آیت نمبر 24 او 25 نمبر آیت و بشر رضیان آم اندوسر بشارت من کو دعوی تا این اللہ لا صحیح سر دفع دا وهم دفع دیر اعتراض اعتراض داو چی دا سنگ دا اللہ کتاب دا اللہ کتاب نده کدا دا اللہ کتابه دی که دا وڑی وڑی خبری دا ماشو و دا مچان و دا اور دا اپنو دا بنوی نو جوابی کڑ اجمالا نمو چی مثال دا پارا دا وضاحت دا مسئلی وی مثال بزاد مقصود نیش داره پی غٹ شیو گو روڑو کشه نزان بچ کی آقا خو یا مزاد کی که پا ماشی بانیو که که پا اتی بانیو که که پا غر بانیو که پیو دور ٹوکرا گٹا بانیو که مثال دا پارا دا وضاحتی نیش خواد غٹ شیو روڑو کشه نگو بیا آت مرتائیز نفلفت دا کیف تکورم بللہ سرا بیان دا نیام واربا سلور نعمتون فا انسان بان انسان تا یادی دفار ترغیب دستشی دور دور رب بکم چی دا مسئلہ دور دور رب بکم مانا یاد نمبری کی سوالا مار بان داد احسانات کردی سنگ انکار که دا مسئلہ دور دور دونا یو نعمت چی نیش نمیشتر که دو کیف تکورم بللہ ستا وجود نو تا نوی نو تالا ما وجود در که نو که پتا کنون بیلله دویم نعمت آیت نمبر 39 که چه از مکه منافع و تالا پیدا کردن که پتا کنون بیلله درم نعمت آیت نمبر 30 اطراف نمبر 36 ترکیم چه ما تلاوت کرده دیکه درم نعمت ده چه تازوی معزز کنی پا ملائکو چه ملائکو تا مایی چه دیت سجده و که دیت سجده و که نو که پتا کنون بیلله اصلا دوم نعمت آیت نمبر 37 که ذکر کری چی نکنم لغزشون تا وامو تا ماب کن که پتا کرو بیلله دا آدم با واقع شروع شو شروع شو و دا آیت نمبر 30 نا چی اللہ آدم با وانو پیدا کنم فرقتو تیوه چی دیو داد مخلوق پیدا کم چی عمل تیز برا دی یا دا جنات و خریفہ یا قبل تا بیدار فرقتو بی چی اللہ سلے پیدا که ایو پسات کئی پا دین که در وینی با توی او که عبادت ده پیدا که نو نه نو سب بهم بحمل کنو قدوس در عبادت خمنکو اللہ وی این یا علا مالا تعالی من دا خوی یا اجمالا خبر روی ما تا خب پتا جزی سلا پیدا کن نو آد دمری کتی تا و بدتی تا و تین تیز که بیا دا آدم علیہ السلام اگا فضیلت کارا کئی پا علم سرا فوشه چه آدم علیہ السلام تا اللہ آدم علیہ السلام پا بدن که اللہ د سسیزونو طلبی خو لکه د اوبو د اوبو طلب د ډوډۍ طلب د خدي طلب د بچو طلب د خوب طلب د سوري طلب وغیره
А да парни ушики, гоя да по норм ану дрон, че преги да басури лади. Че тега ши убора бади, да да гоп вадан ке Аллах да шия чоле лади. Но да Адам Аслам по табиет ке Аллах да шия на ди зарута чоле, но че да шия на гоп байда, асари се вида убуди. Асари се не? Асар тан да сари. Да шия да да дурай. Асари се не? Сари мари. Да шия да хода. Да ди асар се не? Но базда среди бачираги да банда тен хвайшат му пукураки, вагера, вагера. А парехто ко да ше она, но ги та патон леги че убо, суше да убо, убо хво тавартли, нума, хво асар не ги ну хабар, че да убо асар саде. Вали аги убо та зарват нам кана. Но дурай нун барам варта, хво га ахст, асар ба нуха не поедат кана. Боже. Но пади ване Аллах пак дадам аслам фазилет сабит ка чугур адам баба аба сарди че да го дурай та дурути дан ла феда кай даранги капру за безурути да бачу да пара мънди тарой хо бя бам за мая бадат към фарихту та нагу чатте кой же сте хабар о да ди да на вайс кул на лил малайка ти аят ка карчуи манга фарихту та ус джуду ли адам اس کدا شان وای وایت کول نہ علم لا کتس جدو دے ادم دودا وے رشی او کپ ملائکی بانور بیا با اس جدو نو ہے ہاں بیا با اس جدو ہے وایت کول نہ علم ملائکتی تو چودری بیا با چ اس جدو لا او کنا مسلسل وای وایت کول نہ علم لا کتس جدو دات وای ہاں لی ادم سجدا او کی فترب دا ادم علیہ السلام فسجدوا سجدا او فرشتو الا ابلیس مگر ابلیس نہ کرا ابا انکار کو دا اللہ حکم نہ واستکبر زان کٹو گنا دا اللہ حکم یاد ادب بابا نہ وکان من الکافرین اودے دا کافراں نہ پہلم دا اللہ کے کان پ مان دا ماضی کدا چود کافراں ما تو کافر ہونو دے کنا اگا دور تابیدار ہو جے شپا اورد بے دا اللہ عبادت کو نو کافر خونو نو او خود اللہ علم کو او تو بیر خلقی دا شاتے تا تو بیر تکڑا لخ کاری تکڑا زنانا بتا تکڑا سڑے بھئی خو گرے اعتبار انجام لدے نبی اسلام وی ویو سڑے یو عمل کئی نیک عمل کئی جنت یو لیش دائی پا لکا مرک دو میاش یا دو پاتش یا روز انا ذا بعد ذا تقدير مخل راشي ادي جهنم عملو كي لڑس جهنم يشي يو سڑے لگا ٹول مر جهنم عمل کئی کئی جهنم تیو نش زے پے لگا مر تے اور دو پات سی اپتا ادي نا ذا بعد جنت عمل راشي قران راشي توحید منی واشه ان تقدير مخل راشي جنت يشي ددی وجنا انسان لو فخار دی کنے کا عمل کئی نو دے دل یرا فخار دا کبد عمل کئی تو پتہ اندگی بہرال چیزنا کاری که شرابون است که قتلو که اغا خو پرید اغا که خدای پی پدلو که جدا خبر اغا کم چی دا نیک عمل که موزونه که قرآن را دی نور نیکه که حجونه که دل یرا پکار ار وقت دل پیار ولی دتر دو دشمنان دی یو دا نفس دی ایو دا چاگه دا نه دشمنه یو باہر شیطان دی نبی اسلام بای اللهم قینی من شر نفس و من شر شیطان اللہ ما بچ کے دا غندرون دشمن نہ چا زمان نفس دے دا غبرون دشمن نہ چا شیطان ما دا شر نہ بچ کے دا رنگی قرآن منتوئی چا تو بدا سوال کہے چا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هدیتنا وهب لنا من لدنک رحمۃ انک انت الوهاب دا رنگی نبی اسلام تویلو چا تو آئی یا مقلب القلوب ثبت قلبی على دینکا دارن نبی اسلام ویلی تا دوائے چی اللہ ہم مصرف القلوب صرف قلبی علا طاعتکا دارن نبی اسلام ویلی تا دوائے چی اللہ ہم عینی علا ذکر کا و شکر کا و حسن عبارتکا دارن نبی اسلام ویلی چی اللہ ہم ارن الحق حقا ورزقنا اتباعه و ارن الباطل باطل ورزقنا اجتنابا دار طول دواغان ولی دی چی انسان دیر پر خطرہ کردے اس پتہ لگ دے کم وقت خوئی گی دیر نیک سڑے بیتا تو پتہ تو بھائی نیک سڑے وہ خوئی گی داو گر دے شیطان تکنا
تصور نه کو د فرښتو په دغه کې نه تو په محفل کې د زميني مخلوقو خو په عبادت سر دور بره تلو چې الله بره بوتل فرښتو کې نه تو لیکن انجام ټیک نو یو غلطی دو شو هغه تکبر الله کان مل کافر نو مطلب دې او د کافر یا کان په مانو سوارا سوار سواد علی پر سوارا سوارا یعنی شده ده کافران چه اللہ کو منو مانو دیده ای که لگه مسئلی ری خیال رکوی چه ده سجدین مراد سس کم مانا دا دکه سجده یو پا لغوی مانا دا لغت که سجدهوی تابیداره تا ادینه بدیا تابیدارسی چې سره پزمه کا باندې سر ولګي اته انده ولګي لوی تابیداری دا لوی اجز ده نو دای لغوی معنا دا یعنی نهایت تابیداری ایو سیده دا سیده د عبادت ایو دا سیده دا تعظیم سیده د عبادت دا ده چې سره د وخت نیتو کې د سیده د عبادت اپزمه که من سرو مو لگه لاتونه مو لگه اخبیه مو لگه دا گرتنی دا مو لگه دا دا اللہ نه بغیر دا پتول دینون که دا دم باون روالی تر نبی اسلام تر قیامتا پتول دینون که دا ناروا سجده دا عبادت غیر ناروا دا پیغمبر تا ناروا دا بیت اللہ تا ناروا دا قبر تا پیر تا پلار مور تا سخر تا ارچت ناروا چی پو پزمک امان سر لگی و تا سجده ده عبادت یو سجده تعظیم ده سجده ده تعظیم نکه سر رو گلی کتا کی بعدی خواب که عدتی تاتر لاز ملاوین سر بداتی کتا کی در سر رو داتی که مکو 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 های تاتر لاز ملاوین داتی بکی و نه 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 مکو اتو که لاز ملاوین که داتی کی یا داتی او درگی دا ټول د سجدي اقسام دي ښه د سجدي تعظیم زمونږ په دین کې دا ناروا دي زمونږ د نبی اسلام نه مخکې کوم چې دینونو په هغې کې عیسائیت کې نصرانیت کې یهودیت کې نور چې څو هغې ټولو کې دا جایز وه سجده تعظیم لکه لوغو سر کته کولو یا داسې خپوله لاس وړل وغیره نو دا سجده تعظیم و دا ناروا نه وه دا جایز وه زمان پا دین که دا ناجاز شو ولی دکه دی که شایبر اطلا سجده باشده نو کمشی که شایبر اطلا خیری مذب که دو نبی اسلام دی که اغشم ختم کن نور دین که دا جایز با مکر تعدیم طریقم داوا چه اتره براغه نو پلار لگه خبول لاست ورلا یا با لگون سر و تا کتا گتیت بشو تا نو دا تیج دا ده تعظیم جاید آوان یو دل یو صحابی ده معاذ ابن جبل را دیر دیر لوی فقیه ده دیر لوی مشهور صحابی ده دیر لوی علم ده اغتل و شام تا نو شام نچرا آگه نبی اسلام تا سجده اکڑا ده اغتل تعظیمی سجده نبی اسلام تا مه یا معاذ معاذ ده سکڑا او ده حضرت شام تا تلو ما ده دوستی پا جنگ ده دیر کل ملک دیر دیر خمال دیر ما کتلی دو تسلی ما دیر کل ملک دیر دیر خمال خالی کری و بس جهالیت بی زیاد شوی دی و عیاشای بی زیاد شوی دی نخدای پا قهر کرا گری دیر بهادران خالی کری دیر نران دیر جنجو خالی کری دیر ملمدور دیر زیاد خالی کری دیر شام خالی نو وید شام تتلی ما نو مال تو کتل چی دیر شام خالی خپل باچانو تا اخپل وزیرانو تا اخپل مشایخو تا اغای سجده کوله نماره کوی چه دمونگ نبی اسلام نا خدای لوی ندی چه دار چندو نبی اسلام تا سجده کوله نیزه کمون نبی اسلام اتوایی وی گورا وی سجده دا تعظیم دا ما پا دین که حرام دا او کچر دا جاید اوی نو ما با خودو تا حکم کرو چه اخپل خواندان تا سجده کوی تعظیمی خود ما دین که دانا روا دا دارنگی قیس ابن سعد رضی اللہ عنہ یو صحابی دی دا نبی اسلام پولیس والو
هغه تر حیره ده حیره دی کوفی زقا کربلا تر خوا کې علاقه ده پای کی سایه نو سیدل نو په یو تعظیمی سجدی به کولی سلام به چکا دو کون سر به کتا کو نو دیال ده تلی ده چه ده کتلی دی اندادر پر گرد که راگلی دی چه زمانگ ده نبی اسلام نلوی بسو کی چه ده ده اخپلو سخانچرد و مولیان و ده ده اگه تعظیم کهی نمانگ ده اخپل نبی اسلام بلی نکو نو ده ده ارتا نا ده ارتا اراده کرده با نبی اسلام نا تپوس کم دو تجده کم چه راگه نبی اسلام تا چه رسول الله ده حیره تا تلی ما اول تا ماو کتل چه اخپل مشایخ تا اخپل مولیان تا واچانو تا سجده کولی نو کتای اجازت که نو تا تا سجده کم نبی اسلام و تا دور آقیمانه جوابر که توی ارائیتا لو مررتا بی قبری ارائیتا لو مررتا بی قبری اتاس جودو لا ما تاو آیا کسبا دا مڑی ما دا ما پا قبر تیرگی تو سجده کوتا دکه دا خواه ویلو نبی اسلام چه خبر تا سجده نیشته ناروانا نو دی اوی قول تو لا ما چه یارتو لا نا چه ربا منتو نما چه لا تبعودی او سم مکوی ولو کنتو آمرو ان یسجد احدا لی احد لا مرتو النساء ان یسجدنا لی ازواجهن چه او سم مکوی چه جوانده ما کچره ما او کم کوله چاده چه بل تا سجده و کهی نو ما بخود تا ویلو چه خواندان تا سجده کهوی دقیقه دا خواهن حق دیر زیاد ده پا خدا بانه نو دقیقه تعظیمی سجده خط بشیدی نو مونگ دا سجده دری معنی کهو یو سجده پا لغی معنی بانه تابیداری دقیقه آدم بابا داقی استاز شکنه دوالو سقا درجه دار کهی چه آدم بابا استاز شد پیرم کتن برا شد نو تو دا درجه دار کهی چه دا تابیدار شد یو مانا پا سجده دا پا سجده پا مانا دا سجده دا عبادت ادره ما مانا من که دا سجده پا مانا دا تعظیم سجده تعظیمی خواه او سر گوه ویس قولنا للملائکت آیات که کرچوی منگا پرختو تا او جو تابیداره یو که دا آدم علیه اسلام دستاز استاد دا تابیدار شد فتجدو نتابیداره یو که پرختو الا ابلیس مگر ابلیسو نکره ابا انکار وکړه حکم د الله نه واستکبره او ځان یې غټو ګاڼو د آدم بابا نه او د کافرانو په علم د الله کې یا شر د کافرانو په علم د الله کې د خو یو معنا شو دویمه معنا چې سجدې نه مراد سجده د عبادت شي وایس قلنا للملائکت یاد کړه کله چې موږ فرښتو فرښتو ته اوس جوړو د آدم سجده وکړي په طرف د آدم لام لی آدم که دا لام نه لنبه دا پا من دا اله دی یو حرف جر پا بده دا بل حرف جر کرا دی لی آدم نو اله آدم باشه سجده و که پتر دا آدم آدم این سجده اللہ تا شوا خو پتر دا آدم بابا لکه من سجده اللہ تا کهو خو پتر دا کم دای کهو دا بیت اللہ دا خانه کعبه نو آدم بابا گوه که دیل قبله و گردولا دام یو لی تعظیم نه اگر بیت الله در شر دو ساعت هل دی دورا دکا جی منگ دی قبله گردولا نو فرختولا اللہ پاک آدم بابا قبله گردولا نو لی شر پی آدار کردن لی عزتی آدار کردن شیل قرآن رحمت الله علیه وی وی ما تا چاوی شیل قرآن رحمت الله چی دکا تا تلو سعودیاتا مکیتا او دا مولانا عبد الله سیندی رحمت الله علیه نه علم کو دلت فارغ شو در دیوبان نا خدای اراده و چه دوار شما در مولانا سیندی سند زمان پدا کرای پا در غرون زمان پا سند کرای شد شیل قرآن وی چه دلان ما غطر ما سوکوی داخل شما تا داخل لو اغم لیه کیسه در انشاءالله طور ده حدید که بی بیاو اما نیمات چاوی چه ده مخ کده کده پیدایشی سک ده نسبان سک ده یادان کن پا مسجدی حیف که ناسو دا دې مینا کې چې کوم جمعات دی کړه باسې حیب ده که نمره ده حیب ده نمره غدا کړه کنه په عرفات کې نمره ده کنه یو موږ په مدینه حیب کې ناسو
همال چاپی کولا او دا خو ډیر غټ ستر او ډیر هیبتنا دوسه و ډیر غټ غټ ستر کی چې هر دې بیا تر او کتر نه څنګه به ډیر میتیا دی به ډیر زیات ور ور سره روب نا کو مما لخپی چاپی کول ما اف چې یو تا پوز غو وکا کنه ای ما چې جی ما چې یو تا مخ کې سی کوی وی غلو غلو مما چې خفاشه ای ما ته چې شریر دا ته چا وی ما چې بس چاره ته ویلو نو وی غلو نه ما ته وی چې آو د ما پلار د ما مور سه کار مونږ د امر سر خو د ما پلار مړ شه ما پاتم جماعت کې سبق وی نو دا مور می واد و نور سکونه دا اونگا نمی ترونه نمی آماغان نمی دیکو لار می مر شد نی دا ما ماما پا دیرا غازی خان که تانی دارو نی خپلا خوری او دا لکا دی خوری و من گیورا و دل دل داخل کم پا دیرا غازی خان پنجاب که دیرا غازی خان کنا وی دی دل داخل کم پا اتم جماعت که وی یوش پا ما تیوی جزی جماعت ما سوتانو چکر را وی چرا وطا ما وطرا یو بادار را دن تنگ و بادار را بایی که کسی دن شو نو دن یو دیر لی دقاو دار یو دیر لی زای حجرا ونوا اپا ای که یو ترد مسلمانان نه تو خود دیر پسونو ابل ترد اندوان نه پسونو اما از که دو کورتای پراتیوی پی یو بانی اندوان ترد تجکم اندو پندر نه تو مسلمان ترد مسلمان مولا نه سو ایمون آدار پدی بانی و چی اندو مذہب صحیح دے او کئی مسلمان مذہب صحیح دے خوی زمان پلار زمان ماما تاندار ہو نوی دده تراتو پوری انتظار ہو ایسا مونگا را بیان دوی چھورو کئی وی منگو اثر واقعی ناسو نوی تیم مقرر کلا کلس لس منٹا یا پیزه پیزه منٹا مدازر که چی کم تیمی وی ده مسلمانان ده مولاد اون بے نمبر ہو نوی مسلمانان مولاد اتا جستا دین ذکر غلط دے ہندو تیوی پندتا چتا بخپل لاز بانی بود جوڑ کئی اب یو تا سجدی کوئی وجود آجتو نا دیگوانی غاق مختاج دے عجز دے پی خیر بخپل تقریر در ٹیم کلاس شا ہندو پندر ٹیم راگ نا اگوی چکو دیتا دیدی وجود من دین غلطی چنگ بخپل لاز جوڑ کرے دفن کڑا کب دفن بخپل لاز جوڑ کرے نو دا چان ستاسو دینم غلط دی تاسو په خپل لات باندې کفن کوي ویلا به کفن کوي دفن کوي خبر را جوړ کوي بیا ته سوال کوي بیا ته سجدي کوي نو مونږه تاسو یو فرق نشته وی ته مسلمان نه برغه مولا ته مسلمان مولا ته وته وی چې نه زمون په دین کې زمون د دین بنیاد دا اصول چې مونږ د دې رد کوو دا زمون جاهلان کوي او استاد دین بنیاد دا اصولم دادی بود پرستی ادم پا دین دانیشتی دا ادم جاهلان کئی لحادا استاد اعتراض غلط دی ویجر اندو مولا نمبر راگه نو اندوی چی خدا بیت الله چا جور کرو دا هم مخلوق دی کنا کنا دا بیما چا ویاغوی چا مخلوق دی دا هم ابراهیم اسلام جور کرو نو استاد توی تا وقت سجده کوی که من بود پلاس جور کرد سجده و تکو نو بیت الله هم داد پلاس جور کرد داد تو دار سجده کنی داد دا مولا سجده اخبر واقعی بیانه ویچه مسلمان مولا نمبر را اندواتوی چه من بیت الله تا سجده نگو من خود سجده کو اللہ تا و پا طرف دا بیت الله کو یعنی زمان قبله چرا بیت زمان سجده دا اللہ تا خدا بیت الله ملک قبله مقرر کرده د فرد اتفاق د اتحاد د مسلمانانو چې د مشرق مسلمان بیت الله ته مخه مغرب تر ده د مغرب مسلمان هغه بیت الله مشرق تر ده مخه د شمال مسلمان هغه بیت الله ته جنوب ته مخه د جنوب مسلمان هغه شمال د ټول یو اتفاق اتحاد راشي مانوي تور نو موږ دې په اړه موږ د ټول مسلمانانو د بیت الله په سجدی باندې موږ یو اتفاق اتحاد وی خیر استاد دین چې ګم ستاسو دین خو تاسو سجده کوئی دغه دغه تا وی هندو سره جواب نو ا مسلمان مولا ته نه مولا درو ګټه ما پړ وی ډیر اثر وشو چردا خو دې ٹھیک وای وی چې د کور تراغه ما سر سکول ته لاړم نه ما مسلمانانو دغه ملګرو سره
کلات پیلو سرا ما گپ شب شروع کرو نی ما آغای سرا ما تید اسلام تا پوزنو کن نی بیا ما بات ما لبی آغای کتابون رانو دا وارو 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 کتابون همی مال رانو دا یو بل یو عبیدالله دی عبیدالله اغم اندو مسلمان شده اغم یو کتاب لیکل دی ما ننون گیر شده دیو بیاد شده ما تا کتاب پروت دی و ما ننون دا کتاب گیر شده وی آغا کتاب ما او کتا اغا و اخپل پک تجربیات بیان کنید اول سوم و بیان سوم خلق دا تکران سای دو نیمی سا صفیه سا کتاب غرط لوی دا غیر دا بیده وی دا مسلمان شما وی بیا دا تا وقت رای چه دما مسلمانی ظاهری دا دیتا و دو تختی دما دا لانم سند تا نو پسند که وی التا یا سنده علیمو نی آقا سر دیره شم نه آقا تمالوی نه آقا باز ما ازیه شوی نه تو سندی وی دیگه دیو تو سند نره دیو تو پنجاب دیو پنجابی ره پوش دام را سر دیو سی نو دل اخبگا چه وی پنجابی وی ره دان تر دیگه خود چون که دی آقا تا زوی وی رو آقا آلی ما آن پدی وی جوان دی او بیدالله سندی بان ما شور شو نی ما آقا سر کتابو نو وی رو آن وی بیا آقا دیو بان تاو دیگه رو نو داشتن بیاده لکه ویالیم شو نو پا دی بانی اغا علی مسلمان منادره گرد چه منکو بیتولاد تسجده نکو منکو سجده اللہ تا کو پترد بیتولاد دیگه که اوز جوز لی آدم سجده و که پترد داده نسان مانا رو بدوی مدائی خان رنبای مانا تابیاریو که داده مال اسلام استادم ده مشرم ده اندازه تابداریو کهی عمر خود مشر نو و پا علم تمشر شد دکه ایتا علم نو او دیت مخ کشد نیا مانا اوز جدول آدم سجد تابداریو که ده آدم علیه السلام دویم مانا چه سجده پا مانا سجده ده عبادت شی سجده ده عبادت دو که پترب ده آدم سجده لا تو که پترب ده آدم بابا که آدم بابا سشد بطور قبله اگر بیت الله مولا قبله درمه مانا چه سجده نمورد سجده تعظیمی شن لام با پخبلا مانا شن سجده و که ده تعظیم لی آدم آدم علی اسلام تا باشه سجده تعظیم آب خجای دار اوز زمان پای دین که سجده تعظیم مکمل نارواد خان سجده تعظیم اوزم کفر نره انو شرک نره خو حرام ده گناه کبیره ده نو فتح جدو سجده اوکر ملائکو طولو الا ابلیس مگر ابلیسو نکر دی الا توی استثناء او سجدو دا مستثناء منهو دی توی فتح جدو دیده مستثناء منهو ادا ابلیس چه دا مستثنا ده الا حرف استثنا فسجدو مستثنا منهو ابلیس مستثنا او دا الا چه دا پدیر مانو را دو دا صرف دو معنی بیانون تا تا یو الا پا مان دا مگر دیتوی استثنا متصلا یو چه الا پا مان دا لیکن شی نو دیتوی رکی استثنا منقطع خیر ده که کمپی نپویی که پو باشه وی نیکی تاسو دی رو رواما نیوی کسان نپویی که با ما تا فتر دا گران دا خود چونکه شوبه پا گرادی گیندو چه او دای دا غیر ضرورت زمانی و ماس خبر بگدول مال خوان نرا کهی خود چونکه ده ضرورت رادی به وقت که با ضرورت راش یتا چه تا با درس کسو بان تا پوز کنو بیا با غلی و تناسه چه درس کار کنی نو الا فسجدوا الا ابلیس نسجدوا کر طولو الا نش الا بما الا بوند مگر شی گنا نو بیا دی تو استثناء متصل مگر ابلیس اون کر خود دی تعریف چه نوحات کم کئی آی وای استثناء متصل دی تو وای چه استثناء د جنس د مستثنا من هو نبی نو تو متصل استثناء پیجانی با دیکھیں استثناء سچت کم ہے ابلیس
او مستصمنون څه شری د فرښتې کنه فسجدو دې کې ضمیر د فرښتو ته دی نو د ابلیس او د فرښتو جنس خو یو نه دی نو دا متصله کیدی نه شي پوه شو کوزه لکه نهاتو په د قاعدې مطابقه دا مستصدم متصله نه شي کیدی نو چې مستصدم متصله کیدی نه شي نو بیا خو ابلیس ګناهګار نه دی بیا خو حکم چې کوم فرښتو ته و نو ابلیس به ګناهګار نه شه چې الله په مان راکین شي نو سجده وکړه ټولو فرښتو لیکن ابلیس سجده ونه کړه نو دا خو څه د حکم نه بهر شه دا د عامو مولیانو توجیه دی شیخ القرآن وایي نه کامل تعریف د استثناء دا دی د استثناء متصله د منقص د منفصل منفصله موته وایي منقطع موته وایي د هغې کامل تعریف دا دی چې استثناء قبل الاستثناء د استثناء کول نه مخکې په حکم کې د مستثمینو داخله واخلي نو دې ته وایي استثناء متصله لکه دې دی او سجدو نو سجده وکړه ټولو اوس جدو د آدم اوس جدو سجده وکړي اوس جدو سجده وکړي نو دا حکم چې ابلیس ته ومو او دا حکم فرښتو ته ومو یعنی الله دا ابلیس په دی کې داخل واغسته لکه دې ځای ناست یو څلوېښت کسان یو شل کسان او په هغې کې داسې کسان چې هغه وایي راپاتئ طالبانو یو کس دې پکې طالب نه وي خو هغه دوم طالب وایي ځکه قرآن له خو راغلی دی یعنی هغه ټیپیکل طالب نه وي خو دې وخت کې قرآن له راغلی یم بس هغوی دم وایي راپاتئ طالبانو نو هغه به څه کوي هغه دا نه شي ویل چې نو چې هغه کینه وایي لکه تا ته مه وایي نن تا او طالبان وایي ما ته طالب پکې ما هم ته طالبان کوش پېرلې کنه پوه شه نو استثناء متصل څه ته وایي چې د استثناء کول نه مخکې دا استثناء چې دا په مستثمنو کې داخله واخلي فتجدو کې دا ضمیر چې کوم دی د فاعل دا فرښتې دي خو په دې کې فتجدو او اسجدو اسجدو امر چې و صرف فرښتو ته نه امر دلته اسجدو د سجدې کولو فرښتو ته مو ابلیس ته مو واذ قلنا للملائکه خو ملائکې وویي ځکه هغه ډېرې وي ابلیس خو یو و وایي راپاتئ طالبانو نو دا ونه چې طالبان راپاتې یا لکه ته پکې هم راپاته خو هغه یې پکې داخل واغسته که نه پوه شې نو ځکه رنګې دا ابلیس الله په دې فرښتو کې داخل واغسته چې ګویا که د فرښتو ځای ومانه ځکه دا خو زمیني مخلوق ما وختي وې خو د خپل عبادت د وجې دې دوره بره تللی و که نه چې ملایکو کې ناست و کله کله داسې وي یو امی سړی په هېڅ نه پوهېږي خو قرآن ته کښېني نو دوره اوچت شي چې بیا علما په ټولګي کې ناست وي دا کرنګې دی دی خو ملایکو کې نه و دا خو زمیني مخلوق و دا ابلیس پوه شو په استثناء باندې وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ یاد کا کل شوئی منگا فرختو تا اس جدو سجدو کئی پترب دادا مثلا فتجدو سجدو کر ٹولو فرختو اللہ ابلیس مگر ابلیس نکلا نو بعد خلق دیا دیا کہ وئی ویرد ابلیس دو جنس دو ملائکو نا دے چی جوڑتے نشی شے چی جواب نشی کو دے وئی دام دو جنس دو ملائکو نا مگو نا ابلیس کان من الجن نی څو د کهف وګوره لغونه کې ابلیس ته الله وایي کان من الجن دا د جناتو نو ففضق عن امر ربه نو ده د الله حکم مات کړ آیت نمبر 50 وګورئ وایس قلنا للملائکه اسجدوا لآدم یاد کړه چې موږ ملائکو ته سجدو کوي په طرف د آدم فسجدو الا ابلیس سجدو کړه ټولو فرښتو
Илля Иблис, Магар Иблис, он икра, Кана Мирар Джинни, Удеда Джиннатуна, Фарихты да нур нади, а у джинчик да да ур нади, ну да да парклону, Кана Мирар Джинни, помнишь? Ну да не тихиги, бявай, яра пари джиннату, ки пари парихту, кой дати о парихтара, тягита джин велики, а си сами оркай, خو کده ایل کده من چه کم توجیه که چه استثناء قبل الاستثناء پا حکم دو مستثمین هو که داخل واقلین دو متصل را دو سسان تاریم شن تا دیکلی تو دو چه دیکلی بی پلی بی نیاج بات با بیا پوی گئی پی اکا نی دیکلی شل کالا بات بی نشه پوده نو تا کولی در ما تا دکای چه ما رو روی بیا بیا میوی جوی دیکلی نو بیا بی پوشه انشاءاللہ واز خلنا للملائکت اول دی دلیل سده دا من چه کم توجیه اکرا چه اللہ پاک دا ابلیس پا حکم که داخل اغسطه دی دلیل لک صورت عراف بودی تاسو آد نمبر بارا خود با تفتو لگی قال وی اللہ آد نمبر گیار نگور دک آیات تی ولقد خلقناكم فذكر پیدا کرنے تا ثم صورناكم بیاو کا شکلو میرا کرتا تو انسان انا ثم قلنا للملائکۃ اسجدوا لآدم بیاو من ملائکو تا سجدو کے پتر دا آدم علیہ السلام سجدہ دے بعد یا سجدو کے آدم علیہ السلام تا سجدہ دا تعظیم یا تابعو کے دا آدم علیہ السلام فسجدو سجدو کے طول ملائکو الا ابلیس مگر ابلیس انہوں نے اللہ میں کمیل ساجدین نشد سجدی کم کن قال وی اللہ ما مناکا سشی مناکا تالا او ابلیسا اللہ تجد دا سجدی لنکولنا اذا مرتو کا چی ما تا تا حکم کرا امرتو کا اور شیطان پا حکم داخلو کا پوشی پی اللہ اذا امرتو کا کرا چی ما تا تا حکم کرو نو شیطان اللہ پا حکم کی داخل اغسطو اس پوشی استثناء متصل پا مانا انشاءاللہ پو بشی خیر دے وس ابا انکار او کدو کب دا اللہ نا وس دکبر ازان غٹو گر دا آدم علیہ السلام نا وکان من الكافرین او دے دا کافران نا پیلم دا اللہ کی دا تدان نو وان پر اختو تو مالک پتا نو دا کدا خویل بے غیب دے تا انجام پتا چاہتا ہمی اللہ تا پتو دا کافر دے دے بے ادل کافر کی گی یا کانا پا من دا سوارا او شده ده کافران نا جده اللہ و کمه و نمانا پوشه بریم آیات بان سوک سوک پوشه تیب شد و قلنا یا آدم اسکن او منگا و آدم اسیگا انتا تا و جو جو که بی بیستا جنت پا جنت که و قلا و خرای منحاد دی جنت نا رقدا نا پریوانا بسیار پریوانا یعنی بی صحابا بسیارا چی سورم خواخی حیث شدو ما ده کمدانه چه خواقه استاسو ولا تقربا دی شجر تا امنی دیکی گئی دی اونی تا یا اون آوا سو کوئی ده غنم و دکه و سو کوئی ده انگور و دکه و او سو کوئی ده سیو ده منگو ازو ده ده سی اپل سی اپل بنده پیجنده که جبا استاسو نده اپل تو کوئی ایپلو خضورت و تنیشتے کم دا چا اللہ مبہم دکر گئی اگر دا کی بے تاکیت آجاتیشتے کہ ضرورت و تو اللہ بیونی چا سشی اونوا دا سشی دکیو یہ دیو جنہی بھی کثیر خکولے حکم کہوئی ابہیمو ما ابہمہ اللہ مبہم پری رئی اگر دا چا کم دا اللہ مبہم پری رئی ضرورت و تنیشتے اس کا تدین خبر نشی چی دا دکی دا غنمو کد جوارو کد شیو نو پدی نا کافر کی گی انا دی بوس کسا نقصان را یا پروجا کی یا دری تعلق نا قلی سر نا عمل سر دے پوش دی وجہ نا بیزای خبری دول نی پکار بعضی خالق اسی لگی آئی فضول خبر روانو ہاں که کم دا چی ضرورتی نا غدا ہے که پکار سرے و مسئلہ واضح کی او سی فضول چی بلا مازغی شی او خبر اگدوی نو پایی بان ابلم پوانشیو اسیڑی بیا خپای چی در سوکی نو بس یو اونا وارون
خراب کار رہے نو لا تقرب زنا غزات ابن کم دا کر زنا خطرہ لا تقربوا مال اليتيم من دي کوي مال خوراک خو پر دي زي لاړ شو لا تقربوا الفواحش من دي کوي بیا ایت بیا هي خو در در کنا فات لاړ شي کوم دي بیا هي کی مدارنګ لا تقربا من دي کوي دوار لا تقربا دا فاربای کی یو واحدی یو تسنیوی یو جمعی انگلیش کو خو یو واحد یو جمع اردو کی ما پارتا ہے کہ طول جمع کے واحد یو تا واحد وی دو تا دریو سلور تا دیتا جمع ہوئی پارابے کی یو تا واحد وی دو تا تصنیع ہوئی او دریو سلور پیزو تا بیا جمع ہوئی نو لا تقربا او چی جمع نبی لا تقربو ویلو او چی یو نبی لا تقرب او چی یو لا تقرب بیویلو دو دی نو لا تقربا چی دری صدور بیا لا تقرب بیل بوش اخ لگ لخیر دا گرامر وطم لگ لخیر مد لگ دا معمولی معمولی چی اندازم کی ولا تقربا امن دیکھ گئی دوارا هادی شجرتا دیونی تا فتکون کرا فن دا تفریع دا متفرید پا محضوب بانے منی دیکھ گئی دا کنیزدی شوی ان تقربا اصل کی دیده لپس پروت ده چاہتا چه پل قرآن مجیدی نفتکونا او دا شجران منز کیولی که این تقربا نره بودی کنیزدی شوی یعنی او مو خوڑا که دینا مو خوڑا فتکونا من الظالمین نو شای بتا تو ظالمان شای بتا تو دا کمی کون کون زان دا پارا اس کترا مانا که شای بتا تو ظالمان نو پیغمبر اگر فاقدانا خوڑا لکنا نوی ظالمان شوری نو پیغمبر خو ظالم نی لا نال عهد الظالمین سورة بقره 124 کرا دی لا نال عهد الظالمین نرسی که وعده ده ما ده نبوت ده امامت ده نبوت ظالمان ده ظالم پیغمبر ده جون نو پیغمبر خو ظالم که ده نشی بدا خو قانون ده ا پیغمبر ده ظلم نسبت ظلم گناه کبیره ده خانان پوکوی ظلم گناه کبیره ده که ظلم پخبر مانا واخ ده او زمان دا اقاید و مسئله دا اصول دا ایمان چه پیغمبر تا دا گناه کبیره نسبت چکم دا کفر ده سره کافر کهی پده زمان طول کتاب نا گواه دی حتی که چه پیر بابا رحمت الله علیه دا کتاب دا تذکرت الابرار و الاشرار صفحه نمبر چی که اغلی که نبی را انتصاب با گناه کبیره کردن کفر بود نبی را انتصاب با گناه کبیره کردن کفر بود پیغمبر تا دو گناه کبیره نسبت کن دا کپر دن داره امام بخاریم ذکر کردی امام بخاریم ذکر کردی چی پیغمبر دو گناه کبیره نسبت کفر دن شیخ الاسلام ہوئی چی پیغمبر دو گناه کبیره نسبت کن کپر دن خوشی تو چی شیخ با ظالمان نوی خواهد اغا دانه خوالی دن نوی ظالمان شو دو گناه کبیره وکر نو تبی کافر شو تپی کافر کی اگے وہ نہ ظالمان کی کہ انہ بیدم ایت نقصان رہی ای پخپل منزل بان ولار دی خورتی دلی دی ای خپل بسری خور خور کڑی پخپل منزل خوبن ستا لگا صاحب کرام بارک بعد خل بکواس کی نو صاحب تو بس نقصان درتے ی تم نشی تو لے خودے پہ کافر دل تک گناہگاری کنا دے بل دے گناہگاری کنا کوش کافر کی پہ نو دارنگی کتا پیغمبر تا دو گناہ نسبتو که لکر مودودی چی نبی ہونے سے فیل بہت بڑا گناہ کیا تھا موسیٰ علیہ السلام نے نو آگا تا خواہ اگو گناہگار نشو خود تا پیزان دی ایمان نو باسو بہت بڑا گناہ کروئی نو فتاکونا من الظالمین شیبتا تو زان لد کمی کون ظلم پا ماند کمی رازی ظلم پا ماند زیادی رازی ظلم پا ماند شرکم رازی ظلم پا ماند ظلم را دی ظلم پا ماند زیادیم را دی ظلم پا دیر و ماند را دی لگا صورت قحف بوری پی لسمتی فارا آت نمبر 33
ظلم په مان د کمی آد نمبر 33 15 پارا دیرشم آیات کل تل جنتین دی دواړو طرفو د باغ آتت اکلها ورکول به میوې خپلې ولم تظلم منه شیئا اکمی به نکو دی باغ منه د میوې نه شین زربر هر کال مې پوره میوه ورکوله مثلا شل منه میوه به کوله نو هر کال شل منه کمې نکو زه دا نه چې ظلم به نکو باغ خود باغ کې حسانی چې ظلم وکړي یا چا باندې رحم وکړي پوهشه نو ظلم په معنا څه د کمی ولم تظلم منه شیئا او کمی به نکو د دې میوې نه ذره بر هر کال پوره میوې ورکوله پوهشه نو چې دلته کې معنا ظلم کمې کړي نو هلته مو که د پیغمبر شان دی که نه ایمان به دې هم بچ شي او ثواب به دې هم شي د پیغمبر تعظیم دې وکړه د پیغمبر عزت دې وکړه هغه ته دې هغه نسبت ونه کړه چې هغه دپاره جایز نو ځان ته یې ثواب وکړو او که درته ظالمې وي نه خو ظالم کېږي نه خو ته پې کفر ته ورسې فتکونا من الظالمین نو شی به تاسو ځان له د کمی کوونکو نه مطلب دا چې اوس خو ستا نعمتونو کوي په باغ کې ناز خوراک کوي هر چې څه خوښه هغه خوري او چې څه خوښه هغه څکوي چې کوم پله ځئ نو هغه پله ځئ لیکن که دا دې وخوړه نو بیا به دې دا نه ځئ دا نعمتونه به دې کم شي دا ماشاءالله نو فاضلهم الشیطان عنها ذلت ویلې کېږي خوایدو ته یو ذلت دی زل سر چې هغه ذلت په مان د ذلت دی یو ذلت دی چې زیر سره میکړي ذلت په مان د خوایدو فأذلهم الشیطان عنها نو خویل دا دواړه خویل پیژنه کنه پسلا دیا ان دونو کو شیطان نی نو خویل دی دواړه شیطان عنها د دې باغ نه جنت نه وته لوی لوی به تو بجور وته وی وګوره ما منع کړه وته وی ته یې نه منع کړې الا ان تکون من الخالدین او ته پوه شې ته په دې کې همیشه شي او په دې کې به بیا تاسو ملکین چې دوه فرښتې به شي نو ځکه یې منع کړې ادا هو خورا چې همیشه شي په کې او تا ته بادشاهي میلاو شي ادا قسم او ته وقاسم ما او ته وی قص را بس لکشوره تی عرب را بسی شیطان ات کندی تو بوری لگی آد نمبر 20 نا آد نمبر 19 نا بوری وی آدم اوز کن او آدم او سیگان تا تا او بی سار جنت با جنت که فا کلا من خشتو ما نخوری تا دا کمدانا چی خواخو ایستاتو ولا تقربا امن دې کې هادي شجر تا دیونه تا کنيز دې شوي فتكون من الظالمين شي بزال د کمی کوم کو نه پس کې په نعمتونو کې نو فاسوس له ما شیطان نو وسوسه کړ دې دوارته شیطان لیب دې له ما ما اور یا انما دې پر انجام دا شو لام دې عاقبت انجام دا شو چې ښکارا کړ دې شیطان دې دوارو ته آغا چی پدو ما اوریا آغا چی پدو آنو ما دی دوانا من سو آتی ما دا عورتون دا دینا پا دی بانی نورانی لباس اللہ چولو جنتی لباس چی بایی که دی دیو بل بدن نشی دی دی نو آغا بدن تی اللہ آغا لباس تی اللہ لرکن دیو بل عورتون رو تخکار شو دانا چی برمن شو گره برمن مانا گره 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 دخا من گوز بل پیل حتا دو بنیاد جوڑا ما عقیده لبدی معنی گران کار نه ده قرآن که اصل که عقیدی دی عقاید دی عقایدو که او دام ده چه پیغمبران چه گوه معصوم دی نو چه توی جامعه تویسته نو ده اسمت خلال را ده چه توی چه گناه کرو اسمت خلال را بود تو ایمان نمخی تخلال شده خیر را باشه لیوب دی لهما انجام داشته چه خکاره کده شیطان دی دوارو تا آغا چه پدو ما اوریا ما آغا اوریا چه پدو
انما د دوانه من سواتما د اوردون د شرمګاونو دینه دیو بل خذا خاوندو جاید یو بل تکتل دیو بل اوردون د قتل د خذ فارس جاید سړی ته وګوري سړی د فار جاید چې خذ ته وګوري خو په دې یو داس جامو چوبلې یا جما نه شو کول ملنډه خبردارا وقال وی شیطان ما ناکما ندی منی کړی تاسو رب کومارا ستاسو انځه ان انا دی شجر دی د دیونه دا الا تکونا ملکه نه مگر دیو جنا چې شی بتا د بابا شاند جنت او تکونا مل خالدین یا بشی تاسو همیشه پات کیدونکو په جنت کې قسم وقاسم او ما او قسم یو خور دوار دا نیک سره د بل په قسم دوکه شي چونکه ځکه نیک سړی وایي چې دا یو سړی په دروغه څنګه قسم وخوري د الله په نوم او بغیر د خو په هرته قسم خوري او بس مولی مولی خوراک وته ګران یو قسم خوراک وته اسان نو دی دوکه شو په دې چې د قسم هم وخوړ وقاسم او ما او قسم وخوړ دې قسم یې وخوړ دې دوار ته او ویوي چې انی لکما لمن ناصحین بشکه دې ما ستا دپاره خامخا د خیر خواهانونه تستاذو خیر لټو ګوره د ما خبره مانی پوه شو نو فضل الله ما بی غرور نو راکود کړه دا دواړه جنت نه بی غرور په دوکې سره فلما ذاق شجرتا هر کله چې غوسه کله دې دواړو ا شجر داونه وی خوړه بدت لو ما تو واتو ما نو ښکارو شو دې دواړو ته بدن یو بل پوه شو لا لغیرهما لهما لا لغیرهما د دوار د بل چاته نه پوځه خدان پوی کوي دا ګوري دا زایده ان چې بیا راځي به پوې کوم باپی اصل ځایونه دا ګوري وتفقا او شور جو دعا اختفاء نه ما چې پانی لګوري په دې بدن باندې مې و رکل جننا ته پان جنت نا نو چې بدن اورات اذا کا چې بربنشینو انو بیا دا پانی ولګوري پیدا پانی او دا ګل نه هغه ګلدستی جوړ شي جنت دوه ځې موضوع چې دا تر ګلدستی غوړو تا ته پته ده ادم بابا کوم ځای نه کوشو په کشمیر کې نو کشمیر کې په دنیا کې یعنی په کشمیر کې دا ځای ګل چې په دنیا کې بل ځای کې نشته هیڅ چرته نشته نو ډیر خلک وایي چې دا د جنت او ګل چې راغلی کې تخم هغه دلته هغه خو دغه شي وسو نوستې شو اکه نو دا جنت دا کشمیر ده جنت دې نظیر وموي کنه د جنت په شان دی نو دا معنا نه چې خپل اورتونه په پټو اورتونه خوړای پټو البته چې دانه وخړه نو یو بل هغه بیا یو بل هغه جمع کول فدا معنا شو بربند کړی نه دی ګوره لکه صورت طه او ګورې شهر مخکې راشي شپاره زما سي پاره وګورې آیت نمبر 119 آیت نمبر 117 دا تا روکا ولی روکا لکھونی تیس کا فقلنا یا آدم نوی منگو آدم ان آدم آدو اللہ کا دیر لکھا یقینا دا شیطان دشمن دستا ولی زوجو کا دا فارد بی بیستا فلا اخر جاننا کو مامنال جنت نون باتی تا رادا بسته نراو من باتی تا من الجنت جنت فتشقا نو تنگ بشی او دید دا غره فتشقا نو تنگ بشی این لکا اللہ تجوع فیا یکن ساد پارا بوی ساد پارا دی ان دا خبر ان لا دی اصل کے ان دا خبر لا تجوع فیا چنه به اوګه کې په جنت کې ولا تعارا انبا بربندېږي ته چې وای بربند شو دا سم جنت کې ونه بربندېږي واشه دا ټول چې قران سړی سړی ته یادي یو ځای بل ده نو دا چې ګلدسته به تاسو ته کلاو کې ادا سبحان الله وا اچې پوي ګنه دې به غلطه مانو کې نو بل بیان خطه قران دا ارچا کار نه چې ارثړې قران بیان کی چې اوسړې په قران نه پویږي غلندې په کار چې قران بیان کی
چې د صحیح استاد سره سبق وای دا مطلب نه دی او دا ډوم بيدل الګ دنت ته بیان کا ولته ته ارثولی کته نو دلی کلی نو چې ما څه ویل کوي نو دی نه غلطیږي خو دا قران نی ویل او دا شپړ دغه مدرسې کې پټکی والی او راشي ادوردو تفسیر مخه تکیر لګیا چې هغه نه ټول غلطی کیږي هغه نه هغه چې تر قران ویل نه مدرسو قران نشته ته جلالین شریف نه و ده بیزایی شریف نه پکې و یو دوه درې رکوع ته بس هغه دغه ونه کړو کې اجرا غونه وته وکړي او ای بس مونږ پکې تفسیر هم پکې هغه تفسیر خو نه دی هغه وایسه نو هلته کې بیا خلک وته و درس کې نو قرآن ویلې نه نو بیا وایو د مفتي شفیع به روانه مه مفتي شفیع غریب خو چې مخکې چاته لیکلي دي عربی کې نه هغه ترجمه کړه هغه نو ته مفاترینو که مفاترینه دا غلط شوی دی نو دومره غلطي راغستې ده دومره همت یې نه دی کړی چې سوچ یې کړی وی چېرته د هغه نه خو دا غلط شوی دی چې زه یې ټیک کوم نه چې هغه ته کومه غلطي ده جو بس هغه غلطي ده راغستې ده اکثر زمونږ د اردو تفسیرو چې څوره د پښتو دا ټول د هغه تفسیرونه یې راغستې دي نو هغې نه انسانان دي یا هغې غلطي کړې یا هغې نه وروستو چا د هغې په کتاب کې غلطۍ کړې روانه یې کړې یهودیانو یا شیهګانو غلطه قاعده په کې دا نه کړې دي نو دی خو پوهېږي نه نو دی هغه غلطه عقیده راواخلي وایي چې مړي اور یو دا مړي ویني دا هم ټول دکه غلطه قاعده په کې را دننه شوي دي که نه پوه من دا ړومبانی صفر زه موږ ډېر په سوچ او په دغه باندې هر یو عقیده دی کې موږ چیړو چې ذهن ستاسو برابر شي بس بیا خیر بیا که د پوره پوره سپاره ورځ هم هغه بیا خیر اسانه خو دې وخت کې بل بالکل دا عقیده موږ ټیک کوو دې وخت کې دې وجه نه یو ورځ چوټي نه کوي ګوره یو ورځ چوټي نه کوي فاضلهم الشیطان خبره مدا کوله نو خویل دیل شیطان نو سړی خویګو قصدن نه کنه د ګناه د پرته شرط دی قصد نو سړی خویګ قصدن نه چې دا خیال نه یو قضای خټه یو پکې خویګي مطلب اشاره دی دا چې قصدن نه وکړي دغه ګناه د پر قصد شرط دی دغه دویستمه سفاره وګوره دویستمه سفاره سورته احزاب آیت نمبر پانچ دا آیت نمبر پانچ ادعو لآبائهم واقسط عند الله فلم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين وموالیکم و دا لیس علیکم دین دا مانا شروع کی خواه ولیس علیکم جناحنا انیشتے پتازبان گناہ فیہا فیما فات کے اخطاعتم بھی چی خطا شویتا پاغی باندے پاغی سرا نو آدم بابا دا دانا پا خطای خوڑا که قصدن خوڑا نو گناہگار شا ولیس علیکم جناحنا انیشتے پتازبان گناہ فیما فات کے اخطاعتم بھی چی خطا شویتا پاغی کے ولكن لیکن شته ده گنا ما پاک تعم پاک تعمدت قلوب چې قص کړو پاک باندې ساتړو نو چې د رب اراده دې کړې ده پای گنا شته که په خطا دې کړې لک په روجه کې توبه سکې په خطا یې نو ته ګناګار شې یا تا څه شی وشته په ټوپاګه اته سړیو لګېد لری چې تا د نه خار ته ګناګار شې ټیک د تا بی اختیاتی کړې ده ا دغه صدا صرف دا ده چې ته دوه میاشتې روجې نیسې او هغه له خون بها ورکړې بی اختیاطي خو دې کړې ده نو ګناه خو نه دی کنه قصاص تا نه شي اغستې په هغې کې نو دارنګې ولکن لیکن شته ده ګناه ما په هغه کې تعمل قلوب کوم چې قص کړې وي په هغې باندې ساتړو زړه پیرا ده اوس ور ته ته رسېږه دا به قرآن داشیان دی دوی ښه چې تا داسې د قرآن ځایونه ته یادي نو بیا تا تر دو خبرې هم نشي کولی اوس آیت نمبر 115 وګوره شپاړسمه سپاره 115 ما ته وایم هغې ته مګوره زه ته وایم ما زه وایم که نه
سولو پارا آیت نمبر 115 وَلَقَدْ عَيْدْنَا إِلَىٰ آدَمَ او فضا اکترا حکم کرو منگا آدم علیہ السلام تا من قبل مخ کے چی دی ان تمند دیکھے گا فنسیا داغن ایر شو نو ایر بانچہ سرے گناہو کی نو گناہنگاری پا ایر تا پا رجا کیو بوس کرے نو گناہنگار ہے فنسیا داغن ایر شو ولم نجد لہو عظما او نو مندل منگ دلا قص گناہ تا سپال پا دیٹو گا او نو مندل منگ دلا قصد للخطیعہ قادی آیات مانا کئی شفا کے قصد للخطیعہ قصد کول گناہ تھا قصد نو ولیکن ما تعمرت قلوبکم چی درد پیرادہ دکڑا گناہ دے نادم بابا درد دو گناہ پیرادہ بانو خوڑ دو پوچھے گناہگار شا او تو بالکل سپایو شکا نا او سرا شیخ پل داتا فَذَلَّهُمْ شَيْطَانُ نُخَيُلْ اُخَيُلْ دَا دوارا شیطان آنا دی باغنا دو کیکڑا فاخر دو کیکڑا فَذَلَّهُمْ شَيْطَانُ فَذَلَّهُمْ بِغُرُورٍ مَكِتِر سو دا عرب کی بات فَذَلَّهُمْ نو اوی اکو دکڑا دا غدانا پدو کی فَذَلَّهُمْ شَيْطَانُ آنا نوخل دی دوارل شیطان آنها دی باغنا دی جنتا فخر جو ما نوی باطل دا دوارا مم ما دا آغنا دا غنی منتون نا کانا فی کانا کانا ندی گوره کانا یو کرده بای کانا دوولا کانا چو دا دوارا فی فاقی کم و قلنا بی تو اوی منگا ایه بی تو حبود کدیدو تم بای او تلو تم بای دوارا مانی دی خواه دوارا دیو جمع مانا کهیم احبتو احبتو کشی یو مانا دوی مانا احبتو لار شی دیدانا دا دو مانیم گولی اکڑی ذکا چی پدی کی اختلاف دی چی دا جنت اسمان کیو اکر دا جنت پاسمان کیو نسوک چوی جنت پاسمان کیو نای مانا اگر احبتو کشی اج سو کئی مام رازی دی خلق کوئی دا پاسمان کیو نم دا آئی مطارق مانا اکرش دار شی ادا پا دوار حبود پا مانا دا کودی دوم را دی پا مانا دا دوم را دی قرآن که دوار دا را دی خود وقت نیشه نا وقتا کی گی بعد کن لی بعدی نادو بعد استادو فرد بعدو چون دشمنان بایی دا بعدو نمورد سوک دی یا خود آدم بابا اولاد و دی ابلیس اقا اولاد دیو بل دشمنان ملکنن سبا یا دا بعد دا فرد بعد دا آدم با فاولاد که بعد موحیدین وی و بعد مشرکان لکنن سباو گوری دا مسلمانان و دا کافران سور جنگو ندیم پا شام که طول دا آدم با فاولاد دیم پا برما که پا عراق که پا افغانستان که پا لیبیا که پا مصر که چه فیره دا آدم با فاولاد جنگو ندیم باشه بعدو کم بعد استاد و فرد بعد دشمنان بایی و رکم فیل ارد مستقرون استاد و فرد پدمکه لغو نودری دل بایی پندوش پیتا کار سرویخ کارا و متاون افاده الهین تره وقتا پوره دید آئی که یو سو شو بهی دوسا اخو لبزی ترجمه و تفسیر و موقع من یو مسئله ثابت اکڑا چه آدم بابا گناہ نہ اکڑے تا پوش ہے پیڑو نہیں اکڑے کھا نا 100% نا بل 200% دا قرآن نصابیت شو گناہ نہ دیکھ رہے خاچی گناہ نہ دیکھ رہے شبہ دارا چی بیائی کز و دیکھ رہا بیائی وی استر والے دا شبہ دارا دا خطرناک شبہ دارا دیدی جواب مولانا سندی رحمت اللہ علیہ دا آگر تفسیر دے اصل کی املا دا آقا با وی او داغا شاگر موسا جارالله دروس عالم و اتر لس جبه اولارد لی عربی، فارسی، روسی، اردو، پختو، انگریزی، فرانسی اتر لس جبه شیر قرآن وی وارد لی والا اتر لس نو آقا جگم ده ده مولان سندی نا آقا با وی ادبا دیکه املا نو پایی که دیکه دیدی چه دایی ولی را کود خواه ناغوهی مولا زندی رحمت اللہ علیه
وای د دې مثال داسې دی لکه مور چې دو کار عمر کې بچی د پیو نه پرېښی چې دو کار شي بچی یا د دوه نیمو د پیو نه پرېښی نو دا مور چې د پیو نه پرېښی دا ورته ظلم کوي ماشومان خو نه پوهېږي دا واړه لوی شي دا دا ورته ظلم کوي دا څه کوي ولې پرېښی چې نور نعمتونه وخوري که نه ته چې د مور پای خو نه دي د خوراک دنیا کې نور به دا نعمتونه میوې دي غوښې دي غنم دي ریجې دي جوار دي قسمه قسم نعمتونه دي ته چې د مور پای خو دا یو نعمت و خو هغه بس هغه دوه دوه نیمو کالو پاره مخکې دوه پاره بیا هغه ارام د مور پای دا کرنګې په دې جنت کې د اوسېدل لوی مستقل نه و دا د لګوه دی خو پیدا کړو انی جعلن فی الارض خلیفه آد مرتی تھی فی الارض مکلا دیکھو جنت نو پیدا کرے خو چونکہ دی زمکی دی زان ما پا خبر رکھ پوئے گی یو یو ٹک اولی کئی یو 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 ٹک اولی کئی دی وقت چونکہ دی زمکا چوا دی بلکل شڑوا دی کتش زناورو اپیریان جنات بکے انسان پک خونو کنون بے انسان دی تا دم بابا اللہ را نازل کردے نو چې دک شانې ډیر کوس کړه به د جنت نه ډیر لګلې دنیا ته سختو ته نو دله لګي مزي ور کولې دله لګي مزي ور کولې چیر سختو ته دی نو چې په جنت کې لګي مزي وکي نو د په جنت کې مو کال یا دوا یا شپږ میاشتې ژر ورچو د پاغي قدرت شوی دی نو کده دک شان را کوس کړه د جنت نه دک شان ته نو دے با خفا ہو که خوشحال با خفا با ہو که نا از اخبر تصور رو کئی چی پیز ما که ایش شه نوی او تا تراکوس که در شر ملکو نی او دا زناور بیو اتیان بیو ازماری بیو ماران بیو رمانان بیو نو تو با دی کسی خوشحال شه انسان خود اونس نده اونس وی محبت تا دو خود دو چی دو دری کسی و زیشون بیا غدای وقتی تیری گی یو خکل محل دیوی خکل محل دیوی ارت بکی خودی بکی واده فری یا دو دره دی بعد بده بعد ناجوره کی گلتا که دک مو نو شریف ده نو تی واده پرو ده پرا که پا جیل که نو ناجوره شاچس کنا واشه هنکل وی ما تا پلان که مرا ده کل دینه ولی اگه یو واده شوه ده اگه دی واده عدد نو کنا نو سختی خواه تا دور دیره نیشته و غریبان تا که یو واده خواه عدد نو خدی سر با و بچو سر با نو ناجوره شد نو دا کرنگی آدم بابا اللہ دی دنیا ترالیگو نو که دا غشان را کس کرده وی نو دی بخفا و اللہ خپل محبوب نخفا کئی نو اللہ او دا سی ٹیم ٹیبل جوڑ که چی دب دا پا تقدیر که داو چی دی دا میوه او خوری نو چی وی خوری اولی خوطا چی مخورا لا تقرا من دیدی که نو چی دا او خوران دا تزان گنانگار خکارا شا باشه دتا پل ځان ګنا د پیغمبرانو کمال داره چې دی خلافی اولا کارو کې خلافی اولا نو اوم دی ځان ته ګناګار وي مونږ وته نو نشو ویلې مونږ وته نشو ویلې لیکن پیغمبر خپل د دې پیغمبر اکثر ځوي الله ماته معافي الله ماته معافي کوي بوجه زای په دار پیغمبران دا دعاګانې دي نو هغه ګناه کوي نو څه معافي نبی اسلام چې وصل الله استغفر الله وي دا به سره وي ګناه کونه نه دا خو دې ته شان عبودیت نو آدم بابا ځان د ګناګار ګناګار خو نو ډیر خپه جړلې نو الله وته وي معاف کوم دې خو ځمکه رب کوزيږي وي کوزيږي ګما خو چې معاف وکي نه لای زما په نو دا دې لپاره لکه ماشوم چې مور د پیو نه لرکوي نو څه چل کوي اوس که دغه شانې لرکوي نو به جاړي نو په دې تي باندې ورته څه مصابر پېژنې دی یو ترخه دوایي ده هغه پې ورته ولګوي یا پې ورته تورکه ولګوي دا د تبخي د عروسو دغه دي هغه ورته د میمه ورته ټوله توره کوي جدا توو بو نه په شاشه ته یا په وتا هغه مصبر لګی نو جدی خلو وړی غتریخي
اوس ما کتل هغه چشتي نشته د دې اوزیه ده د دې اوزیه نه سم نو د ده پلار د ده مینه ورته ششوه ما راته وایي وایي یو چلو شه وایي د انس وایي مور پرېښوده پیونه ان وایي ده ته وایي مسافر ولګو پیدا چې مسافر سره اوسکل پی بل بیا وایي چغې وایي چې ما ته بیا هغه شی ولګوي نو ما یې چشتیان خو وایي دې ته کنه ای ما ته بیا شی ولګوی دی نو دا نو نو مولا سیندی رحمت الله دا مثال پیش کړی دی د دې مور د پیو پرې کولو چې دا مور خو د ظلم نه کوي نه د ګناه کوي چې د پیو نه کوي خو چونکې دی نور نعمتونو ته اوس تیاری د کرنګ آدم بابا په جنت کې خو خپلې ښځې سره نه شي ادا کېدی او دا لوی نعمت و بچي خو یې نه شو راړی په جنت کې کنه او نو د لوی نعمت به محروم دنیا ته رالیږه خو ټیم ټیبل داسې جوړ کړه چې دی خفه نه شي دا هغه شوبات به باد ته پکې هم پکې وړو وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ یاد کا کرچی ہوئی منگا ملائکو تھا اس جدو لے آدم تابداری ہو کئی دا آدم علیہ السلام یا سجدہ ہو کئی دے عبادت پترب دا آدم علیہ السلام سجدہ با اللہ تشی فو آدم علیہ السلام بطور قبلہ شی یا سجدہ ہو کئی دا تعظیم آدم علیہ السلام تا نو آگو سجدہ تعظیم جائدہ ہو فتح جدو اللہ ابلیس تو سجدہ اکڑا ٹولو ملائکو مگر ابلیس تو نکڑا ابا ان کارو کو تو کم دا اللہ نا وست اکبرا او زان اکڑا ٹوکڑا دا آدم علیہ السلام نا او دے دا کافران نا پیلم دا اللہ کے یا شد دے دا کافران نا چی دا اللہ اکم او نمانا وقلنا وی منگا یا آدمو و آدم اس کن اسی گا انتا تا ابی بیس دار جنت پا جنت کے اخرائی دوانا من هر دی جنت نار غدن بسیارا حیث شرطو ما ده کمدان چه خواخوی ساتو اما نزدیکی گئی دوارا ها دی شجر تا دی اونی تا کنیزدی شوی فتکونا من الظالمین نشای بتا تو زانلا ده کمی کون کن زانلا با نعمتون کم کئی نعمتون نبلار شئی فازل لهم شیطانو عنها نو خیول دی دوارا شیطان دی باغنا فاخر جهومان راوی استداد دوارا مما دا آغا نعمتو نکانا فی چودا دوڑا فاقی که اوی منگا کش شئی یا لار شئی بعدو کم بعد استازو دا فرد بعدو عدون دشمنان بیائی ولکم فی الارد مستقرون استازو باروی پزمکا که لغنو دریدل یعنی دا جوان سرویق پاندوش پیتا کار مستقر مستقر اصل که سره چی مند وی که نا استر شي دغه نور حساب اخلي یو منټ تکر مستقر یا یو منټ ایثار در صد د شپې تو کله تعبیر کوي مستقر سره دا ساجون دي ولکم فی الارض مستقرون اساد پر پس مکه کې دي لغه نو درې د ومتاون او فائدہ د لګه اون فائدہ د الہین تر یو وخت پورې